سلامونه ملګرو نیک هلی احترامات په پنجاب په خار رحیم یار خان کې یا په دشت کې بهرحال د دیر جندول د سیمې سره تعلق لرونکي دوه ډرایوران لقمان او ورسره نوشاد په نوم چې کوم په بدردی باندې شهیدان کړی شوی دی نو نه صرف دغې د غمزپلی کورنۍ سره خپل خواخوږي څرګندو خو د دې ترڅنګ زموږ د ټولو ذمواري جوړیږي چې دغه خپل ورونو دپاره انصاف وغواړو د موجوده حکومت نه د انتظامیې نه او چې زر تر زره دغه قاتلین نه صرف گرفتار کړي دغه ظلم چې چا کړی دغه بربریت چې چا کړی دغه خلک گرفتار کړی شي او انصاف معامله ورسره وکړي د عدالت او د قانون منګولو ته وسپارلی شي د دې ترڅنګ د کوم خاندان چې دی کوم پسماندگان چې دي نو د هغې هم حق جوړیږي چې د هغې سره د حکومتي سطح باندې مالی مرسته وشي ځکه دغه خلک روزګار والا خلک و مزدورکار خلک دی او د دې نه علاوه یو اهمه خبره دا هم ده چې اوس وخت راغلی دی چې د دې ملک د دې خاورې هر شهري ته د ژوند کولو بنیادی حق چې دی د هغې د تحفظ ذمواري نه صرف د لفظونو د هده پورې واغستی شي بلکې دا خبره یقیني کړی شي چې په دې وطن کې په دې خاوره چې څوک هم د خپلو بچو دپاره د حلال روزۍ په چکر کې دی نه صرف هغه ته د حلالې روزۍ تحفظ ورکړی شي بلکې ورسره ورسره د ژوند تحفظ ورکړی شي او که خدای مکه داسې معاملې کله مراشي په وطن کې په خاوره کې په خلکو باندې نو پکار ده چې دغه دغو دغه مقتولینو د ورساو خیال وساتلی شي دغه بچی چې کوم دي دغې د تعلیم دغې د نان نفقې دغې د ژوند د تحفظ پوره پوره انتظامات وکړی شي نو زمونږ دا احتجاج او غندنه او ورسره ورسره فاتحه ده هغه غمزپلی کورنۍ ته د چا چې دوه ځوانان د منځه تللي دي د دغې ظلم په نتیجه کې د ټولو کور ودان.